چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام عمره لته کافر دلار نه واپس کوي ته عمره لنه شرات لې البته نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره د مکی مشرکینو شرایط ولیکلو او یو کاغذ ولیکل شو پاره باندې دا معاهده ولیکل شو پای کې کافر ډېر سخت شرایط نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ایښو یو شرط هغه کې دا و کستاسو نه څوک مرتد شو نعوذ بالله د اسلام نه واپس شو مکه ته واپس راغی موږ به تاسو نه درکو خو په مکه کې څوک مسلمان شو مدینه منوره ته درغه تاسو به ځان سره په دې ته واپس حواله کوي دا شرط سره نبی علیہ السلام باندې له یو شرط په دا چې څنګه تاسو عمره نشئ کولای تاسو واپس مدینه منوره ته ځئ کای لبرازي ځان سره د اسلحه نه راوړي صرف درې ورځې په مکه کې تیروي بیا به واپس ځئ ډېر عجیب عجیب سخت شرایط نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ایښو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره هغه شرایط منلیو هغه کې یو شرط دا و چې مکه مکرمه کې نور قبیلې د قریشو نه علاوه پاتې کیږي چې هغه ته بنو خزاعه او بنو بکر ویل شي د دې دوه قبیلو په ټول عمر د یو بل سره جګړې وي د بنو خزاعه او د بنو بکر ټول عمر د دې یو بل سره جګړې ژوند داسې تیرېدو نو پاره کې معاهده کې دا ولیکل شو چې دې قبیلو ته اختیار دی چې د هر چا سره ملګری کېږي ملګری دي هر طرف ته کېږي نو بنو بکر قبیله چې هغه قریش غوړه کوي موږ د کفار سره کېږو او بنو خزاعه چې هغه نبی عليه السلام غوړه کوي موږ د دې مرګتیا کو نو په دې معاهده کې دا ولیکل شو چې دوی هم د یو بل سره جګړې نه کوي دا بنو خزاعه بنو بکر هم د یو بل سره جګړې نه کوي خو کو چرته دوی د یو بل سره جګړه کوي نو موږ د دې ملګرتیا نه کو د بل ډول په خلاف باندې یعنی د بنو بکر ملګری قریش دي نو قریش به بنو بکر ملګرتیا نه کوي او بنو خزاعه ملګری د نبی عليه السلام دي نو نبی عليه السلام د بنو خزاعه ملګرتیا نه کوي په مخالفت د بنو بکر باندې یعنی د دې امداد باندې کو دا معاهده وشوله وخت یې نو دین جګړه نه کوله آرام سره ژوند تیرو دی بنو بکر داسې کار وکړو چې د شپې په بنو خزاعه باندې حمله وکړه هغې د ځان خبر هم نه دوی په حمله وکړه هغې د یوې چینې د یو کوی په غاړه باندې ودو او داسې حمله پرې وکړه چې ډېر شی پکې ووژل اول ته وتښتېدل حتی تر دې پورې چې بیت الله شریف ته ننوتل هلته یې پرېنښودل نه یو سړی بودیل ته یې د هغه کور ته ورغله هلته یې قتل کړو نه یې پرېښودل او د دې بنو بکر مرګتیا قریشو وکړله هغه معاهده کې دا و چې د دې مرګتیا به نه کوئ خو قریشو د هغې وعدې خلاف ورزي وکړه او د بنو بکر مرګتیا وکړه په بنو خزاعه حمله وکړه او د هغوی نه ډېر شي کسان قتل کړو دې خو مطلب دا چې نبی علیه السلام مدینه منوره کې د هغه څه خبرېږي چې سار شو نو کار خو ورته خپل یاد چې موږ غلطي وکړه موږ د نبی علیه السلام سره دا لیکل کړي دي چې موږ د دې مرګتیا نه کوو د دوی په جنګونو کې او موږ د خپل ملګرو مرګتیا وکړه د نبی علیه السلام د ملګرو په خلاف باندې دا خو موږ غلطي وکړه دا خو موږ نه غلطي وشوله چې سهار شو نو عمر بن سالم د دې بنو خزاعه کې یو تن هغه د دې ځای نه روان شو مدینې منورې ته لاړ او چې مدینې منورې ته لاړ که نه نو مسجد نبوي ته چې څنګه ورسېدو نو نبي علیه الصلوة والسلام په شعرونو کې خبر کو شعرونه ورته شروع کړو او په شعرونو کې نبي علیه الصلوة والسلام ته اشعارو کې دا خبره وکړه چې په موږ باندې بنو بکر حمله کړې ده او قریشو مرګتیا کړې ده او هغه تاسو سره لیکل دا کړو چې د دې امداد نه کوي تاوان نه کوي هغه د خپل وادي خلاف ورزي کړی موږ راغلي موږ ستاسو ملګری وسته زموږ امداد کوي او نبی صلی الله علیه وسلم ته دا وایي چې اوس به ته زموږ ملګرتیا کوي ته به زموږ امداد کوي ځکه موږ ستاسو ملګرتیا غوړه کړې ده او نبی صلی الله علیه وسلم ته د مشرانو خبرې را یاد کړې چې ستاسو مشرانو په موږ باندې نن کړی دی او هغه شکل ستاسو سره موږ نه ده کړې ستاسو ټول عمر موږ تابعدار پاتې شو اشعار او احادیث کې نبی صلی الله علیه وسلم ته دا خبره وکړه نبی صلی الله علیه وسلم دا څه وکړلو او قاصد ته وویلو ولاړ شه او قریشو ته دا درې خبرې وکړه قریشو ته دا ووایه چې تاسو د خپلې معاهدې خلاف ورزي کړې ده اوس به دې درېو خبرو کې یوه اختیار کوئ یا خو داسې وکئ د خزاعه قبیلې چې کوم کسان تاسو وژلي د هغې دیت ورکئ زمونږ د ملګرو کوم کسان چې تاسو قتل کړي د هغې څه ورکئ دیت ورکئ خبره به خلاصه شي دویم دا چې د بنو بکر سره خپل تعلقات ختم کړئ بنو بکر سره تاسو ملګرتیا ده او د هغې په ملګرتیا کې تاسو بنو خزاعه وژلي دي نو د هغې سره خپل ملګرتیا څه کوئ ختمه کړئ دویمه خبره دا ده او درېیمه خبره دا ده چې په حدیبیه کې کومه معاهده لیکلې شوې ده یا هغه ختمه کړئ فسخه کړئ دې درېو خبرو کې یوه کوئ یا د بنو خزاعه د مقتولینو دیت ورکړئ یا د بنو بکر سره خپل تعلقات ختم کړئ یا مې چې ستاسو سره د جنګ بندۍ کومه معاهده او کوم شرایط لیکلي ووایئ چې هغه موږ نه منو
هغه پس کوي دې درې خبره کې وکړي قاصد چې قریش ته دا خبره وکړه قریش ورته دې درې ور کې هم نه مانو دې درې ور کې موږ یو نه مانو او خپل پیغمبر ته څه کوي دي دا وایي قاصد روان شو چې قاصد مدینه منورې ته روان شو دلته کې دوی ویل چې دا موږ غلطي وکړه ځکه چې غزور خو مات شو کنه غزور مات شو ځکه غټ غټ خلک مسلمان شو خالد بن ولید غون ته مسلمان شو مدینه منورې ته تللی عثمان بن طلحه رضی الله تعالی عنہ ته کې سره مسلمان شو عمرو بن عاص غون ته سره مسلمان شو غټ غټ خلک مسلمان شو نو دا غزور خو مات شو چې سوچ وکړه زموږ خو غزور نشته دی او موږ د نبی رسول الله والسلام سره د وادي خلاف ورزي وکړه دا اوس کېږي ستومان شو پیمان شو ابو سفیان ته وویل اله شاب زر ځان مدینه منورې ته ورسوه او نبی علیه الصلاة والسلام ته ووایه چې د حدیبیې کومه معاهده ده د هغې تجدید له راغلی ده هغه مې در سره یو ځل ماته کړه خو زه بیا راغلی یم چې هغه معاهده نه وي زر ورشه ابو سفیان د صلح دپاره د مکې نه روان شو مدینې منورې ته چې یاره دا صلح دوباره وکړي د نبي علیه الصلاة والسلام سره روان شو چې څنګه مدینې منورې ته ورسېدو نو لومړی د خپلې لور کره لاړ ام حبیبه رضی الله تعالی عنها د ابو سفیان یو لور په نبی علیه السلام واده وه په ازواج مطهرات کې ده ام حبیبه رضی الله تعالی عنها د دې چې مدینې منورې ته څنګه ورغی که نه نو ډایرکټ د خپلې لور کره لاړ چې د خپلې لور کره لاړ او لور ورته ډېره زیاته خوشحاله شوه ځکه خپل پلار ډېره موده پس ولیده ډېره موده پس ولید ابو سفیان او پلار ډېر لوی سړی و د مکې مکرمې سردار او سړوکې سړی خو ونه که نه نو دا خپل پلار ته پاسېده پلار ځان ته رانږدې کړه دی خپل کړه دا پلار په تندي خپل کو خو چې کله سلام کلام وشو نو د ابو سفیان داسې یو پوزې پروت او د هغې باندې کېناستو نو چې څنګه کېناستو نو ام حبیبه رضی الله تعالی ته وفرمایل چې بابا لږ صبر وکړه لږ صبر وکړه نو هغه داسې لږ اوچت شو نو هغې ته هغه پوزکۍ راغونډ کړو هغه بستره یې ترې راغونډه کړه چې راغونډه کړه بابا اوس کېنه نو هغه ورته ویل لورې زه کېناستم په پوزکۍ نو هغه دې رانه راغونډ کړو نو دا دې رانه ولې راغونډ کړو دا پوزکۍ زما مناسب نه دی او که زه د دې پوزکۍ مناسب نه یم دا پوزکۍ زما مناسب نه دی زه د پلار یم او دا پوزکۍ لږ خیرن دی خراب دی نو دا دې مناسب ونه ګڼله چې زه په دې خراب پوزکۍ کښېنم نو ځکه دې راغونډ کړو خو که داسې دې کړي دا ښه خبره ده خو که زه د دې پوزکۍ مناسب نه یم یعنې زما دومره قدر نشته چې زه په دې پوزکۍ کښېنم نو ام حبیبه رضی الله تعالی عنها ورته وفرمایل بابا خبره داسې نه ده خبره داسې نه ده بلکې دا هغه پوزکۍ دی چې په دې باندې زما سره د دواړو جهانو سردار کینی او پاسي دا د هغه د لاستې ځای دی دا د دواړو جهانو د سردار پوزکۍ دی بابا زه دا نه مناسب کوم چې یو مشرک دی د الله پاک پیغمبر په ځای باندې کینی پلار مې یې ټیک ده ډېر راته ګرانې خو مشرک او زه دا نه برداشت کوم چې د پاک پیغمبر په ځای باندې یو مشرک کینی دا پوزکۍ مې ځکه راغونډ کړو پلار یې ورته وویلو لورې تاسو ستاسو پیغمبر دا اخلاق ښایي او لورې چې زمانه جدا شوي وي نو داسې شوي چې لکه لاره به مې ورکه شوې ده زمانه چې کله جدا شوي که نه نو په شر کې مبتلا شوي نو ام حبیبه رضی الله تعالی عنها ورته وفرمایل وی بابا چې ستا نه جدا شوي ما په شر کې نه یم مبتلا شوي بلکې د کفر د تیارو نه راوتې م او د اسلام په رڼا کې داخله شوې یم د اسلام په رڼا کې داخله شوم بیا ورته وایي بابا یو تپوس درنه وکړم ابو سفیان ورته وایي وکړه نو ته خو ډېر زیات هوښیار سړی که نه ویاو وی د مکې مکرمې سردار که نه ډېر خلک درته کینې او پاسي ستا په خبرو باندې عمل کوي که نه نو د مکې سردار که ډېر هوښیار سړی وي او بابا تعجب راته په دې راځي او حیرانتیا راته په دې راځي چې د دومره عقل سره ګټو ته سره ټیټای د دومره سردارۍ سره ګټو ګټو ته سره ټیټای بوتانو ته سجدې کوي نو زه حیرانه په دې باندې چې ستا عقل په دغه ټیم کې چېرته لاړ شي ابو سفیان چې دا خبره واورېده د غصې نه سیده پاڅېد او مسجد نبوي ته راغی او نبی علیه الصلاة والسلام سره کېناستو او وی ورته ویل ای محمده صلی الله علیه وسلم وی زه راغلی ما چې د حدیبیې کې زما او ستا کومه صلح شوې ده چې هغه دوباره وکړو د حدیبیې مقام کې چې کومه صلح زموږ شوې وه د هغې تجدید دپاره راغلی وه نبی علیه الصلاة والسلام ورته هېڅ هم ونه ویل نه ورته ښه وویله نه ورته نه وویلو خاموشه پاتې شو نبي علیه السلام دی ناست ناصر دغه ځای نه پاڅېد چې پاڅېد ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ورغی دا ډېر خاص ملګری دی کېدای شي دی زما سپاره شو ابوبکر رضی الله تعالی عنه ورغی وی ابوبکره زه راغلی یم ته خپل ملګري ته زما سفارش وکړه چې د حدیبیې کومه صلح زموږ شوې وه کوم شرایط لیکل شوي چې هغه سره دوباره نبي علیه السلام ومني موږ مات کړي دي اوس دوباره راغلی چې بیا د سره تازه کړو دا معاهده ابوبکر رضی الله تعالی عنه وفرمایل زه دا کار نشم کولی زه دا نشم کولی دی د هغې ځای نه پاڅېدو لا عمر رضی الله تعالی عنه وی کېدای شي دی زما سره دا خبرې ومني وی عمره دې نه راغلی یم
چې لاړ شي خپل ملګري ته ووایي چې ابو سفیان راغلی دی او خیر دی دا معاهده ورسره دوباره تازه کړه. عمر رضی الله تعالی عنہ فرمایل زه ستا دپاره لاړ شم او نبي علیه الصلاة والسلام ته سپارښت وکړم. عمر زما ډېر غوسناک سړی و که نه. زه لاړ شم او ستا سپارښت نبي علیه الصلاة والسلام ته وکړم. وی قسم په الله کو نبي علیه السلام د جهاد حکم وکړو تا سره او هېڅوک نه جنګېدل، زه به ستا خلاف یوازې جنګېږم. توره یې راویسته وی زما دا توره به ستا د سر د پاسه او ته ما ته وایې چې نبي علیه السلام ته زما سپارښت وکړه. ده خو د هغې ځای نه ووتلی شو. لاړ علي رضی الله تعالی عنه. علي تا ته پته ده چې زه او ته یو بل ته په رشته کې ډېر زیات نږدې یو. تم قریشي او زم قریشي نو بیا ډېر نږدې خلک یو بل سره، یو بل ته ډېر زیات نږدې یو. علي رضی الله تعالی عنه فرمایل وی څه وکړم؟ وی داسې وکړه چې نبي علیه الصلاة والسلام ته زما سپارښت وکړه، زما سپارښت ورته وکړه چې دا حدیبیې دا کومه معاهده چې موږ کړې ده چې دا راسره نبي علیه السلام دوباره ومني. علي رضی الله تعالی عنه فرمایل زما د الله په ذات باندې قسم نبی علیه الصلاة والسلام د دې په باره کې یو فیصله کړې ده. د دې باره کې نبی اسلام څه کړې ده؟ یو فیصله کړې ده. اوس د چا مجال هم نشته چې نبی علیه الصلاة والسلام ته د هغې خلاف خبره وکړي. زه دا نشم کولی. نبی اسلام خپله فیصله کړې، زه به څنګه ورځم نبی علیه الصلاة والسلام لره. ابو سفیان فاطمه رضی الله تعالی عنها مخاطب شو وی ای بنت محمد، ای د محمد لوري. فاطمه رضی الله تعالی عنها ناسته وه، حسن رضی الله تعالی وسلم ناستو او علي رضی الله تعالی هم ناستو. د دوی ای د محمد لوري صلی الله علیه وسلم وی ته خپل پلار ته سپارښت وکړه که نه، او که ته ورته نه کوې که نه نو ستا خواته دا کوم ماشوم ناست دی دا حسنه، دا کوم ماشوم چې ناست دی وی ده ته ووایه چې لاړ شه مسجد نبوي کې دا چغه ووهه چې ما قریشو ته پناه ورکړې ده. د حسن ته ووایه چې دا مسجد نبوي ته لاړ شه، په مسجد نبوي کې کومه چغه ووایي چې ما قریشو ته پناه ورکړې ده. وی یقین وکړه چې د ده په اواز سره به تمامو قریشو ته حفاظت نصیب شي، محفوظ به شي تمام سرداران. فاطمه رضی الله تعالی عنها فرمایل دا خو ماشوم دی، پناه ورکول خو د غټو کار دی، دا خو وړوکی دی، دی به څه پناه ورکړي. وی دویمه خبره دا ده چې د نبي علیه الصلاة والسلام په خلاف کې به دی راپاڅېږي او تن ته به پناه ورکړي. زما بابا به یو فیصله کړې او د هغه موسی به راپاڅېږي او د هغې خلاف به وایي چې ما پناه ورکړې ده. نه نه دا موږ نشو کولی. ابو سفیان علي رضی الله تعالی عنه متوجه شو، علي دا معلومیږي دا چې دا خبره ډېره سخته شوې ده، دا خبره ډېره سخته شوې ده ځکه زما سپارښت ته هېڅوک هم تیارو نه دي. داسې راته څه چل ایښی دی چې اوس د مدینې منورې نه خو نامراده لاړ نه شم، هلته مکې کې به خلکو ته څنګه مخ ښیمه چې زه هسې رالمه څه طریقه خو راته وښیه که نه. نو علي رضی الله تعالی عنه وفرمایل داسې وکړه که نه زه درته یو چل ښیم خو ودې کړو ښه به ستا لپاره کېدای شي فایدهمن وي. څو وی جومات ته لاړ شه مسجد نبوي ته او هلته په تیزه دا خبره وکړه چې زه دې دپاره راغلی یم چې د حدیبیې د صلح تجدید وکړم، د صلح حدیبیې تجدید دپاره راغلی یم او د هغې د استحکام دپاره راغلی یم او د صلح چې کوم موده ده د هغې د زیادت دپاره راغلی یم چې هغه موده یې نور هم زیاته شي. دا چغه ووهه او بیا ځه. ابو سفیان راغی مسجد نبوي ته، نبي علیه السلام هم ناست دی، صحابه کرام هم ناست دي. په چغې دا اواز وکړو وی زه مکې نه دې دپاره راغلی یم چې د صلح حدیبیه دې بحال پاتې شي، هغه شرایط بحال پاتې شي. دا خبره یې وکړه او د مسجد نبوي نه روان شو مکې مکرمې ته لاړ. چې کله مکې مکرمې ته لاړو هلته ترې خلک تپوس وکړه ابو سفیان څه دې راوړو؟ وی مسجد نبوي ته لاړم او اواز مې وکړو چې زه د صلح حدیبیې د تجدید دپاره راغلی. نو هغې ورته وایي ستا دا اعلان نبي علیه السلام قبول کړو څه ښه نه درته وکړلو؟ وی نه. وی نه درته ښه کړې؟ نه وی نه. وی دا ورته چا ویلي؟ وی دا راته علي پسې وي نو وی دومره غټ سرداري او علي غوندې سړي ته دوکه کړې. د دې څه مطلب چې لاړې مسجد نبوي کې دې اعلان وکړو چې زه د صلح حدیبیې د تجدید دپاره راغلم او را روان شو، نه درته ښه میلو شو نه درته نه میلو شو، هسې رالې وی هسې لاړې او هسې رالې وغولېدلې.